السلام علیکم. د رسول الله صلی الله علیه وسلم شپیته نصیحتونه می درته راوړی. در لسم نصیحت: په خلکو پرده چول. که غواړې چې ستا پرده وشي، ته د نورو عیبونو پټوه او د خلکو آبرو خوندي ساته. حدیث شریف کې راځي: چا چې د مسلمان پرده وکړه، الله تعالی به په دنیا و آخرت کې د ده پرده وکړي. پام ووي، دا ډیر بد عادت دی چې ته یو چا کې تیروتنه یا خطا ووینې او ډنډوره پسې جوړه کړې. که په رښتیا غواړې چې د هغه دا ستونزه حل شي، ده ته یې په خپله ووایه، ډنډوره پسې مه جوړوه، بلکې د اصلاح کوښښ یې وکړه. له دې سره به الله تعالی ستا پرده خوندي وساتي. څوارلسم نصیحت: نیک اخلاق. نیک خوی او اخلاق د مسلمان لپاره تر ټولو لویه سرمایه او جنت ته د تللو یوه مهمه وسیله ده. له رسول الله صلی الله علیه وسلم پوښتنه وشوه: تر ټولو لوی عمل چې انسان جنت ته بیایي کوم دی؟ خیر البشر صلی الله علیه وسلم وویل: تقوا او نیک اخلاق. امام احمد یو حدیث روایت کړی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: د قیامت په ورځ د مؤمن د حسناتو په تله کې تر اخلاقو درون شی نشته، او الله تعالی له فحاش انسان څخه کرکه کوي چې نورو خلکو ته داسې څه وایي چې خپله یې اورېدل نه غواړي. پنځلسم نصیحت: صداقت یا رښتینولي. رښتینولي د ایمان یوه مهمه برخه او د مسلمان زیور دی. مسلمان او مؤمن ته نه ښایي چې دروغ دی ووایي. په یوه متفقون علیه حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: رښتینولي غوره کړئ، ځکه صداقت د نیکی لور ته هدایت دی او نیکی انسان جنت ته بیایي. مؤمن چې رښتیا وایي، بلاخره د الله تعالی پر وړاندې ورته صدیق صفت ورکول کیږي. له دروغو ډډه وکړئ، ځکه دروغ د بیلاری او گمراهی بیا دوزخ ته د تلو لامل کیږي. هر انسان چې دوامداره دروغ وایي، د الله تعالی پر وړاندې ورته د دروغجن صفت لیکل کیږي. شپاړسم نصیحت: غصه خوړل یا کنټرولول. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: چا چې غصه کنټرول کړه، په داسې حال کې چې کوایې شول خپله غصه پر چا سړه کړي، یعنی د زړه بړاس وباسي، الله پاک به یې قیامت کې د ټولو مخلوقاتو مخکې راوغواړي او اختیار به ورکړي چې ځان ته له جنته حورې وټاکي چې کومې یې خوښې وي. الله پاک په قرآن کریم کې هغوی چې خپله غصه کنټرولوي نیکان بللي، او فرمایي چې الله پاک له نیکانو سره مینه کوي. الله پاک فرمایي: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. ژباړه: دا هغو لپاره چې د بډایۍ او بېوزلۍ په دواړو حالاتو کې مال مصرفوي، یعنې صدقه ورکوي، غصه خوري او د نورو له تیروتنو تیریږي یا خلکو ته بخښنه کوي. داسې نیکان خلک د خدای ډیر خوښ دی، یعنی دغه د هغو نیکانو خوینه او صفات دی چې الله پاک ورسره مینه کوي. اوولسم نصیحت: د مجلس کفاره. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: څوک چې په یوه مجلس کې کینی، نو بې ګټې او بې معنا خبرې یې ډیرې شي، او مخکې له دې چې له مجلسه پاڅیږي دا دعا ووایي: سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. الله پاک به ورته د دغه دعا په لوستلو په دغه مجلس کې تیروتنې وبخښي. نو کله چې له مجلسه پاڅیدی، دا دعا حتما وایي. اتلسم نصیحت: صبر او زغم. صبر یا زغم د بنده لپاره بهترین علاج دی. هغه انسان چې د سختۍ او مشکلاتو پر وخت په رښتیا صبر کوي، دا په دې دلالت کوي چې خپل رب پیژني او د هغه فیصلو ته تسلیم دی. د مثال په ډول، بلا تشبیه او بالغ انسان د غاښونو ډاکټر ته ناست وي. د میکروبي غاښ ویستلو پر مهال سره له دې چې درد ورسیږي او په تکلیف اخته کیږي، خو بیا هم له ډاکټره مننه کوي، ځکه د ده یو میکروبي غاښ ترې لرې کوي او له یوې ستونزې یې بچ کوي. خو ماشوم بیا فکر کوي چې ډاکټر پرې سختي راولي او زیان ورسوي، له ډاکټره ناراض وي او په دې نه پوهیږي چې دا علاج یې په ګټه دی.
د صبر مثال هم همدغه دی چې د ستونزو پر وړاندې صبر سره انسان نه یوازې دا چې اجر ګټي بلکې خیر هم پکې وي. خو د انسان عقل لکه ماشوم محدود دی، د پردې تر شا پر خپل خیر نه پوهیږي. الله پاک فرمایي: قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. الزمر لسمايت جبالة هو أي محمد صلى الله عليه وسلم ديت دلالة طرفه أي بندگان زما هغوی چې ایمان را وړي دي، یعنی أي مؤمنانو وویریږئ له عذاب درب خپل. شته هغو کسانو ته چې په دنیا کې نیکی کړي ښه بدله یا اجر یا نیکی، او ځمکه د الله ارته ده یا پراخه ده. بېشکه همدا خبره ده، پوره به ورکړل شي صابرانو ته اجر او ثواب د دوی بې حسابه. په یو متفق علیه حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: مسلمان باندې چې سختی، ناروغي، غم او خفګان یا تکلیف او نور غمونه راځي، الله پاک ورته د دې په بدل کې ګناهونه بخښي، آن که یوازې پښه کې لاړ شي. بل حدیث مبارک هم ورته موضوع ته اشاره کوي: هیڅ داسې مصیبت نشته چې مسلمان ته دې ورسیږي مګر دا چې الله پاک یې پرې ګناهونه وبخښي، آن که پښه کې ازغی لاړ شي. دا حدیث مبارک صحیح البخاری روایت کړی دی.